د روسیې پوځ پرون د اوکراین پر پوځي تاسیساتو د غټ څخه د چټک او اوږد واټن کروز میزایلو د برید کولو ادعا کړې. د روسیې د پوځ یو ویان ویلي چې په دې برید کې یو شمېر اوکراینی پوځي تاسیسات له منځه وړي. ویچرم 19 مارت د مارچ نو لسمې په ماخامه او د شلمې په سهار مونږ په اوګد واټن وشتون کو توغندوی باندې د اوکراین پوځي تاسیسات په نخ کړل. د نژند بیا جوړونې د فابریکې څخه د کالیبر په کروز مزایلو د اوکراین د زرهي موټرونو د ترمیم ورکشاپونو ته زیات زیان واړول شو او دښمن نور تاسیسات هم لمنځه یوړل شول. په سیمه کې لبرید ژوندې پاتې عسکر د خپل سترګو لیدلې حال بیانوي. دشاج بلو نشم د ساخستلو لپاره نور هوا نه و. ما ماسک واغوسلو او پرشت چیر مکین اسلم خپل ټوپک می راواخس او د خپل ټلیفون چراغ می روخانه کړل تر هغه چې د باندې نوم وتلی نه پوهیدم چې څه شوی وو. د اوکراین یو پوځي چارواکی د نوم نه خودلو په شرط نیویارک ټایمز ته ویلی چې په دغه برید کې تر څلوېختو پورې د اوکراین بحري ځواکونه وژل شوي، خو اوکراینیان لا هم د خپل مقاومت په غښتلتیا ټینګار کوي. مونږ د روسیې لخوا اوکراین ته د لیږدول شویو ډول ډول وسلو او عسکرو ته په حوصلې او هوښیارتیا ځواب وایو. له دې امله د اوکراین د کرونو بویکا جګړه به په تاریخ کې یادیږي. دا یو داسې ځای دی چې د روسیې پوځ او قوماندانان یې په بشپړه توګه ناپوهي ښودلې ده او خپل خلک یې د وژلو اړخ ته اوربللي دي. زمونږ پوځ په کرونا بویکا کې شپږ ځلې اشغالګر له منځه وړي دي. شپږ ځلې دوی بیا هم راتللو ته دوام ورکوي. لبیګاش فیراهی سي دروسانو لخوا د ماریوپول خار محاصره لا پسې تنګ شوی او په خارکیپ او د اوکراین په نورو سیمو کې جګړه زور اخیستی. زانچ اپراتیونا تاکتیکای ارمی د شپې پر مهال پوځي عملیاتي او تاکتیکی پروازونو د اوکراین دوه شپې ته پوځي اهداف نه کړل. د دوی ترمنز درې پوځي قوماندانۍ یو ای د راکټونو د توغولو د سیستم زیربنا او دوه د راکټونو او توپونو زیرمه او یو ای د تیلو زیرمه والا دی. بر علاوه 250 غزایونه چې پوځي وسایل پکې زیرمه شوی او هم پنهخه شوی دی. خود دې سره سره د اوکراین ولسمشر د اوکراین او روسیې ترمنځ د خبرو کولو پالتیا ټینګار کوي. زه مطمئن یم تاسو پوهیږئ چې خبرې اترې اسانه او خوږې نه دي، خو اړینې دي. دا د ژوند لپاره دي. اوکراین تل یو سوله ییز ژوند غوښتی دی. له دې بر علاوه مونږ اوس په سوله کې علاقه لرو. مونږ هر شخص چې وژل کېږي شمارو یې، ځکه چې دا زموږ لپاره مهمه ده. د اوکراین ولسمشر د روسیې سره د خبرو اترو غوښتنه داسې مهال کوي چې د کیف او مسکاو ترمنځ په خبرو کې د روسیې د مرکچی پلاوی مشر د جمعې په ورځ د خبرو د بل پړاو غوښتنه وکړه او وی ویل چې په خبرو کې دې ته نږدې شوي چې اوکراین د ناټو سره د یو ځای کېدو لپاره له خپلې غوښتنې تیر شي. احمد الله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن.